تو ګوره بانګ راځي. نه نه مالاس دی غو د دې طرف ته غوا کېده. چی با سوشوی؟ چی پشوی؟ باون، نه پشوی، باون دی سنگ چرکه زو فیفتی فور دې به کوم باور باندې غوځانو کو دا ګودروم ډاډه تا کنه بانګ نه ویلې ها ته ویلو دا کسان بار نو لاړو تا خلک جوړې بس څه کوو نو کنه کور ته ټیم ډیر دی کنه لا سری